الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أنفقوا طوعا أو كرها لن يتقبل منكم إنكم كنتم قوما فاسقين وما منعهم أن تقبل منهم نفقاتهم إلا أنهم كفروا بالله وبرسوله ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى ولا ينفقون إلا وهم كارهون فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم إنما يريد الله ليعذبهم في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كارهون سورة التوبة أو سماسي PARA او 53 نمبر آیات مبارکہ دی آیاتو مبارکاو کی هم رب العالمین د منافقانو ذکر کئ چې جد ابن قیس چدا یو منافقو چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم ته اوه وی زدرومیان سر جہاد نشم کول زک زیو عاشق مزاج سړی ما او دا غی زنان خاست دینه که زه jihad لالاړ شما مزب الت پیتنه کی پری و زم نو ما ولی پیتنه کی ورچ نو دا غی جواب رب العالمین مخ کی آیات مبارکه کوکو چتا سو خود مخ کې نه پپیت نه کې پراته چې د اسلام خلاف چلي گئی ندی نه بل غټ پیت نشتا د یو دیمه باندې اوکلل د جهاد نه د پاتې کې دوه پارا نبی کریم صلی الله علیه و سلم توي جهاد لخوا نشم تل زکه چې ما تا ته وځ ذکر کړلا البته کسمالي تعاون وینو چې در کمه پایسه لګي پدي jihad کې نو چې زه در لپاره پیسې درک مالي تعاون بدر سره وکما نو دا آیات مبارکه را نازل شو ده کې الله تبارک وتعالى دا خبر ذکر کئي چې ک تاسو مالونه ورکوي خو تاسو کې ایمان نشته نو تاسو صدقې الله نه قبلې دا صدقې د قبلې د پاره ایمان شرط دی یوسړی کې ایمان نشته دی د چا سمره صدقې کې او معلومه لګېدا اس روان دي دته د هیڅ نه پا او پیدنه میلاوي نقل تو ور توایا انفقو خرج کوي تاسو توعا او کرحن پخو خایا پناخو خا خلی ی تقبل منکم حس کلا بد قبول نکړلې شي تاسو نه کلم غواړي یا کلم نه غواړي بازی وخت کې تاسو لر نه غواړي خو اسی د بل د مجبورۍ د وجه نه ل پوري ورکې نو په هر صورت کې ورکې لای ی تقبل منکم هرگز بد قبول نکړلې شي تاسو نه इन न कुम कुम बेशक कौम ये कौम अता ना परमाना नापरमाना सदकी अल्लाह अल्ला न कबले नदी बल मुबारक के द ददकु द न कबले दलु व जिकर कई व मा मना नदी मनकड़ी दीलरा अन तुकबल मिनहुम د دینه ندی منکړی دی لره د دینه ان تقبل منهم چی قبول لیکل شي د دینه نفقاتهم خیراتن د دوی د دینه دی نه منکړی چی دا دی قبول شي خو الا انهم كفروا بالله و برسوله مگر دی خبري منکړی چی چی دی کفر کړي ده په الله او په رسول باندې دغه کوفر د دوی د صدقي منکړي دي چې دا نه قبليږي زکه چې دي کې ایمان نشته ده ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالا ناراضي دوی مانځتا مگر پداسه حال کې چې دي ناراض وي دا خو منافقين و په ظاهر خبيدا باز اعمال کول نو الله وی ناراضی دی مانځتا مگر پداسه حالت کې چدوی ناراض وی اولا ينفقون الا وهم كارهون نہ خرج کوي دا مگر پداسه حالت کې چدوی بدګنی نا پخو خم نور کوي خو الله جواب کو کو پخوخه ک پناخوخه وچې ایمان پکی نشته د دې صدقات الله تقبل ندي فلا توجب کا اموالهم ولا اولادهم پس پتعجب کې دیو نه چی تا لره مالون ددوی او نه اولادون ددوی دا ذہن ته یو سوال راځي او په دې آیات مبارکه کې دا غي جواب زهن تدا سوال راځي چې دا کافرانو دی الله نه مني نو الله ولدا دومره نعمتونه ولي ورکي دومره نعمتونه مالونه ورته ميلو دی او اولاد ورته ميلو دي نو دا خلوي نعمت ته مال او اولاد او دی الله نه مني او الله ولدا ورکي نو رب العالمین دی آیات مبارکه کې جواب کوي چدی تمذيري كه او د دتا سو پتا عجب کې نه ورچي د کمال هم په دنیا کې دديده پاره عذاب دي هم په اخرت کې دي دسو په دي و جنور کوم چې د کافر نه ز خوشاله نزه ور لمال ور کوم د مال هم په دنیا کې دله مصیبت ته هم په اخرت کې دي په دنیا کې داسې دي چې دی به حفاظت کوي تا کلی پر برداشت کی سمرا پایرا کی بچی د مال حفاظت کی او چې ورکې تینځي قبلو منه نو په دنیا کې د مال سمرا حفاظت کئ سمرا ټینشن کې ور چولې دي نو دنیاوی عذاب ادا شو اخروی عذاب ادا دي چې دومره نفد وی ته د خپل مال نه نه میلاویږي کدی پلار د الله کې ورګي نو دا الټ دنیا کې ستړي د او دی ته مزری مال او اولاد د اغه کستو پاره نعمت ته چ کم سړې مسلمان اغه کې د ایمان دولت وینو دا د اغه د پاره او مال د قیامت ته او اولاد د هم نعمت زه که حدیث مبارک کرازی چې کله سړې مړ شي ان قطعه عمله د د عمل ختم د دنیا سره د تعلق ختم شي د دې یو بل ژوند یو بل زندگی شروع شي د دنیا سره تعلق ختم الا من سلاس دریش زنه د ل پیدا ورکولش د مرغ نفس هم دریش زنه ان مسلمان ته پیدا ورکي اول نمبر علما وای چې د صدقه جاریه کړی دا جمعات جوړ کړي دي مدرسې جوړ کړي دا بلس نیک کار کړي کړي جنازګي پخپلو پیسو جوړا کړي دا لار خلقو له جوړا کړي دا دسیو کار کړي دې پخپل ژوندانه چا غوسم استعمالي گنو د تبي اجر رسی ته یو جماعت جوړ کړي بیا وفات شې نو دې جماعت کې بسوم را خلق منزنه کوي نو د دې اجر بطاپسي مې لا ویږي استاد تبا حدیث مبارک کے راضی دا بعد مرگ نه پس مےلاوی مونږ خو زه کا بار بار پلاران توایو چې بچولہ پخپل ژوندانه یو نیک بنیاد کېدې چې بیا درته د مرگ نه پس دررسی ناګور لپ دنیا کې ډیش مې شوالی وی دی بل زې بیٹه کو نو تځی جو دغه ول پورا دی چې دا پلاری مرشدہ بنیاد ولې خې دی داب عورت میلاویږي د غور لپاره د د بیا بل د ګناکار ته ضرورت نشته نو چې کمکار کاین سوچ کاو چې دا نیک کار دی او کدا بد کار دی زې بنیاد دم دې کې به صبا ما ته یا ګنار راسیږي یا به ما ته اجر راسیږي نو نیک بنیاد کې دا یو نیک صدقه وکا تابو جماعت جوړ کړي خلک په کې منځونه کوي تاب مدرسہ جوړ کړی اغه کې ببل حافظان او عالمان تیاریږي و غبرواني او ستا قبر تبا اجر درسيږي نو یو پاره کې مال ل نو مال چې سړې په صحیح طریقہ استعمالي نو دا چې د انسان د پاره ډیر خصيص دي د انسان اوم د دنیا سرمایه ده اوم د اخرت وی شیطان وئی چې زما د ټولن زیات نفرت چکېږي نو اغه د فاسق سخینه کیږي او د ټولن زیات محبت چکوما ناغه د عبادت گزار بخیل سره کوما اے عبادت گزار دې نیکامل دې خوشم دې نو شیطان وئی دا مخوخت دې د سره مې ډیر محبت دې بل تراب تفاسق دے گنانگار دے خودی سخی دے نو شیطان وئی ددن من نفرت کی ولی دی بل سر ویزہ ک مینہ کوم دا عبادت گزار چدی خوچ شوم می د سر زک مینہ کوم چدی دنه ز بے پروا شوی وئی د دج جہنم دتلو دا پار دا شوم توپ کاپی دی نو ما تو ضرورت نشته دی او دا جاہ دا پاسق جاہل چ دا پاسق سخی چ دی ار ٹیم پدی یا رکیما چا سینا ده پ مخ مالونه ورکی اسنه چ الله یورس افخ یو د جنت فیصله ولو نو د دنه ډیر یری کما چ دی بدری صدقه په وجه الله بخی مدا مال دوم رخصیز ده خو چی سړی کی سخاوی او په اغه زینو کی استعمالی که بقم مزینوباندی الله راضا کی بل علما وای دویم چې سړی قبر ترسیګی نه اغاولد صالح يدعو له سړی نیک بچې پری دی اغ نیک بچې پلار د پاره دعاګانی کوي دا بالکل دا مرغ نفس پیدا ورکي نیک حافظ قران بچې عالم د قران ذ بیدار د پرېخه د اغه درسونه کې اغه طلبه او تو سبقونه وایي اغه د دین اسلام خدمتونه کې او پلار د پاره دعاګانې غواړي نو اغه ورسيږي د پلار قبر ته خو په دې شرط چې اغه نیک بچي وي درې علماء وایي چې یو سړی علم کړي او اغه خور کړي وي نو دې بمړی او د د د مرغ نپس په د شاګردان ليغي اغه علم بخوري خوري خوري تغيب النفع د تميلاوي حديث مبارک کي رازي بازي بندباي داغه بتول شوروش د تبع علم ني د وريزه پشان يوسيس براشي او پتل د نيكو کي بي ورواچ تل د نيكو بي درنش د بتپوس کي الله د خزما په اعمالو کي نو ما ته خو نه دی ادمه سه عمل کړي وي فرشتي ورتواي چې دا توفات شوي وي استاد د وفات نه پس تا علم خور کړي او دا غي نه خلقو نه پی اغستی اغستی نو ته وفاتوي تا نو کړي خداغي نه پس خلقو اغ علم خورېدو خورېدو دا اغ عمل وچي تا پخپل نو کړي خو تا علم کړي او اغ دي خور کړي او دا اغ اجر دي چې دا تاته تا در ور رسید نو پکار دا دا چې سړي دا مال یا اولاد چې دا په دسي زئی کې استعمال کی چې دا مرګ نه پس ور سره پیکری چې دا به ماته دا مرګ نه پس د دې اولاد یا د دې مال پیدا را رسید نو کم اس کم چې سړي پخپل مال کې خو یو جماعت جوړ کې یو مدرسہ جوړ کې یو یتیم خانه جوړ کې سحو کی کنه پخپل مالک چدا به ما تدقب د مرغ نفس را رسی ک ټول نې نو چ یو بچي خو حافظ قران کې یو بچي خو عالم د قران کې ذا دا سلور ډاکټران سې دا سلور انجنیران سې خدایو پکه حافظ او عالم کا پلا رچ بیا به بی اثرې خو نې چې د مرغ نفس ترتم الله صنف در رسی نو حدیث مبارک کے راضی د قدرشی زنہ پور کی, کی. چې چا کی ایمان نې نو نې مال په دنیا کې پکار شو نې په اخرت کې نې اولاد په دنیا کې پکار شو نې په اخرت کې نذک الله وی فلا توجب کا اموالهم په تعجب کې دیوان چي تالره مالهم اموالهم مالو, ام مالو ندوی ولا اولادهم او نه اولادونه د دوی انما يريد الله بيشکه اغوادي الله ليعدبهم بها في الحياه الدنيا اراده الله اغوادي الله پدیرمات پدیروالي د مال, مال سره چې عذاب ور کی دیتا پدیروالي د مال سره بها پدې ډېرواله د مال صرف په حياته دنیا پجوان دنیاوي کې نو پجوان دنیاوي کې به ورتم الله عذاب ورکې دا الله خلاف استعمالي استعمالي نو بعضي موکو کې الله په دنیا کې د بندګري پوکي وتزهق انفسهم او او وزيرو حنه تدوي او وزيرو حنه تدوي وهم کافرون پداسه حال کې چدوي با کافراني پدې سه حال کې باور لمر غراشي نه هیڅ باور لا پیدا ورنکي فرمای قل تور تو آیا انفقو خرج کوي توعا پخوخاو او کرحنيا پناخوخا ک پخوخا کوي ک پناخوخا کوي لن يتقبل منكم حس قلب قبول نكل استاسنا انكم كنتم قوما فاسقين بشك و نفرمانا نَا فرمانا وما منعهم نَدِي ند منقدي لَرَا ان تقبل منهم قبل دِي لشي دوينا نفقاتهم اغ خر أغاز خيراتو إلا أنهم كفروا مگر دې خبرې چې دي کافرانو دي كفرې کړې دي بالله पालصر و برسوليه او پرسل دا غسر ولا يطون الصلاه او نرا دي مانزتا الا وهم قصا مگر پدا سي حالت کې دي ناراسوي ولا ينفقون الا وهم كارحون او خرج نه کوي دي مگر پداسه حالت کی چي دي بدغني فلا تعجب کا اموالهم پس پتعجب کي ديوان چي تالره اموالهم مالون عددوي ولا اولادهم نا اولادون عددوي انما يريد الله بيشك اغوا دي الله پدي ډيروالي د مال سرا ليعذبهم چ عذاب ور کي الله دي تا فيه بها پدي مالون سرا فیل حیات الدنیا پجوان دنیوی کی وتزهق انفسهم اووزی انفسهم نفسنا تدوی لاڑشی نفسنا تدوی یعنی وزی روحنا تدوی وهم کافرون پدا سے حال کی چدوی کافرانی